وعلى سلام ورو جوړي د بیا د خلک کوم جنې ورو را ماشا ته افصال خیرت تکراری د خوې زو د پاکستان پنجاب نه خبرې کوم خا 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 یو افغان بچار دي کی خدار ته وای چې دغه کولی دي دغه خبرې کنه چې کولا پاکستان ته په نیم قیامت ور کوي او په کلدار وانی ور کوي نو موږ سره پاکستان سره دغه کړی موږ سره کم داسې پنجاب موږ سره خکړي چې رمنګ دا کار ور سره کو سان نظر غوړ ته پنجاب کې می بخنه غوړ ک نظر نه ور کیم پروا نه کی لاشه کې تا ته مشکل جوړي نه نه دا هیڅ مسله نه ده دا د وطن یو دفاع ده خبره ده داسې داسې څنګه د کوله ورکي باید دا رقم د مونږ د وطن نور تجارت سو فروډ سو لنده میوه سو د دیم باید دا رقم اخلاق احتیاط خوشي دی خالی د کوله تړولې دا رقم خوم د وطن یو باید هر شپه پر شیشته و قتل پکار ده بالکل و دا رقم خالی پاکستان نور ملکونو خوم نور وادونو خوم دا رقم سره باید بل سره تجارت سی بل سره وسی چین سو ایران سو نور کلم دا رقم ډیر دی بالکل او چې څه انټرنیشنل قیمت ته په قیمت زګه زمو کوله د ټولې دنیا نه خپوره ده او په ډالر وانی دا کوم دغه چې ما عام شرکتونه ته به نه ورکي په مستقیم به د افغانستان حکومت او پاکستان سره کانټریکټ کوي او په ډالر وانی به کوي دا زمونږ غوښتنه ده بالکل دی کې یو د مونږ کوله په دې کې نه ملاوت ده الحمدلله د خپل د وطن کوله ته دې کې نه دوه نمبر نه ده دوه نمبر سی هغه ځان ته شمه د وطن کوله ده باید د دې یو ویلیو او قتل وکړ ده بالکل الله دې خوشاله لره افغانان وګورئ دا په پنجاب کې دکانداري کوي او وګوره څنګه خبرې وکړي چې د وطن سره مینه ده انعمل د کاروبار کوي خو د حق خبره کوي سلام ته کوم الله تاسو ډیر عمر درکي او پرین تاسو په افغانستان په پښتو او تاسو په موشه چې د سي بچي راوړي چې د خپل وطن د پاره چهر دي کوي د حق اواز ته په خپل وطن ډېر درکي کور دان خوشاله ته ټول د ماورونو ده وعليكم السلام